अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स नन چې کوم زموږ د کلاس ټاپک ته په پایتن کې به مونږ نن نمبر ګیسینګ گیم ډیزاین کو سمپل دلته مونږ یو فایل اغست دی نیم دی مونږ سره نمبر ګیسینګ گیم ډاٹ پی وای صحیح شو په دې گیم سیناریو به مونږ سره داسې وی چې په دې کې به مونږه پروګرام چې کله رن کو نو کمپیوټر سایډ نو مونږ سره رینډملی یو نمبر چوز کیږي هغه نمبر به مونږ څه کو فایند کوو به سمپل دلته زرا ما یو لایبرری یوز کړه هغه موږ سره راغلی دا امپورټ رینډم جست رالم رینډم لایبرری مې دلته ولګوله په دې ځای کې زه یو فنکشن ډیفاین کوم دا به موږ لاست کې بیا څه کال کوو هغې ته ما نوم ورکړلو نمبر ګیسینګ گیم مې ولا ورکړو داسې صحیح شو تاسو ولا اینی نیم ورکولی شئ انټر بټن به پریس کو اوس زم چې ما سره په دې کې دوه نمبرز کیټګري راځي یو برا سره لور وی بل برا سره راځي هاي برازي را سره سمبل زرا علم دلته مو لیکلو جست یو ویریبل مې واوښتو په څه باندې لور نمبر ایکوالز ټو زما لور نمبر به سی 1 بی دغه شانتي کزه دلته یو بل ویریبل واخلم په څه باندې اپر نمبر باندې ایکوال ساين ولګو اپر نمبر زما لایک 100 ته لکه کمپیوټر موږ سره نمبر چوز کوي یو د لور نمبر به 1 وی اپر برا سره 100 وی نو د 1 او د 100 ترمن زبیر سره بیا نیکسٹ دلته موږ سره کمپیوټر نمبر چې به اخلي هغه لپاره مو لګولو نمبر 2 جست را مو لګولو سا ګیسینګ صحیح شو لا نمبر 2 ګیس مو لګولو دوه ټیک ها ایکوال ساين ولګو زرا علم دلته رینډم چې کوم زموږ ماډیول لګو به کال کو رینډم ډاټا رینډینټ میتھډ به یوز کو په دې کې به یو نمبر چوز کی د لوور نمبر او د اپر د دې ترمنځ به دا نمبر څه کوي چوز کوي ونه دا به داسې ولګو صحیح شو بیا به دې کې زم چې ما سره کوم دا نمبر کله معلوم شنو دغه لپاره یو بل ویریبل مو لګو اټمپټس هغه مو ته شو شي دلته به لګو سا اټمپټس کو لګو صحیح شو داسې ایکوال ساين به لګو او په دې کې سٹارټ کې ویلیو به موږ 0 ورواچو مطلب چې 0 اټمپټس په زمونږه دې ځای پوره شي بیا نیکسٹ په دې کې یو میسج به موږ لګو پرینټ او په دې کې د مو لګولو ویلکم ټو دی نمبر ګیسینګ گیم جست کالم دلته مو لګول سا ویلکم ټو دی نمبر ګیسینګ گیم داسې ولګو صحیح شو بیا ورا شو دلته با انټر بٹن پریس کو او دلته یو بل دغه ته زله کوم اف سټرینګ کینو پرینټ بولګو او دلته بولګو اف سټرینګز او جست را له مولا ګول جسا گیس دی نمبر بټوین صحیح شو دسا زما اف سټرینګز نو ته بولګو د لوور نمبر چې کوم دی او دلته بولګو اینڈ دلته بس راشي دا سره اپر نمبر براشي صحیح شو لوور نمبر او اپر نمبر د دې ترمنځ زمونږ دا نمبر څه کو ګیسټ کوو کلیر دی اوس پدې کې زه ورته وایم کنه جست رالم زم چې دا د ملټیپل ټایم چلی دلته به او چلو یو وایل لوپ نو دلته به لګو وایل ټرو جست رالم وایل ټرو نو لګولو او زم چې ما سره کله ایکسپشن بګینه راځي نو ایکسپشن د لپاره موږ اینډ کې لګول شو دې ټایم کې لګو جست رالم دې کې مو لګولو ایکسپشن ولاس کې موږ لګو زرالم ما یو ویریبل واغشتو ګیسټ نیم باندې او دلته موږ لګولو انټیجر اف انپوټ جست هم لګولو انټیجر اف انپوټ او په دې کې زه لګوم چې ما سره انټر یور ګیسټ صحیح شو انټر یور ګیسټ ته کم نمبر ګیسټ کې هغه د څه کا انټر کا ګیسټ نمبر هم لګول شو انټر یور ګیسټ هم لګول شي دلته به انټر بٹن بیا پریس کو اوس ورته زم کنه چې ما سره کله دا ون ټایم چې لینو دینه پس ته زمونږ د اټمپټ سره دا دې سکیږي پلس کیږي نو پلس ایکوال ټو 1 بشي دا انکریمنٹ کومګه ون ټایم بدی مونږ سکو انکریمنٹ بکونو دې زه پورې به زمونږ سب راځي زموږ چې کوم اټمپټس ته هغه بدل تنه سکیږي انکریمنٹ کیږي براسره اوس ورته زم دلته سمپل زه ورته چې ما سره کوم د اټمپټس ته دې څه ته مو لګولو اف زه ورته مګنه چې ما سره کوم دلته دا ګیسټ راغلی دی که چېرې دا ما سره لیس دین لوور نمبر وی آر او زم چې کوم ما سره دا ګیسټ نمبر دی دا ما سره ګریټر دین سی وی اپر نمبر وی دا یو اپر نمبر چې زموږ کوم راغلی نو ته بیا موږ ته دلته څه شو کوا سره شو کوا په دې کې ته بیا موږ ته وایا چې پلیز ګیس ا نمبر بټوین لوور اینڈ اپر دلته بیا موږ ته شو چې دا نمبر ما سره بټوین د چا مطلب دا چې پوینټ کې یو د لوور او بل سره د صد اپر نو زبر شم دلته بوله کوم پرینټ او اف سټرینګز کې مو لګول دلته جست او مې لګول سر اف او درالم دلته ما ولیکلو چې پریس دی نمبر سره دلته مو لګولو پلیز گیس ا نمبر بولګو بټوین
صحیح شو between یو ما سره سره شي lower number دلته بوله ګوسا lower number just وبله ګوسا lower number and بل ور سره سره شي upper number چې د دې ترمنځ دا نمبر د څه کوا دا ګیسټ کوا صحیح شو اوس دلته زرا علما لکه زوایم چې دا یو نمبر وی کنه چې هغه لیس دین لوور نمبر لکه فور ایگزامپل یو یوزر رالو هغه لیس دین لوور نمبر هغه نمبر نه ډیر زیات کم دا کړلو لکه زما دا کم لوور نمبر دی دا لکه لایک هغه پریس کولو -1 نو -1 خو زموږ نمبر کې نشته دا 1 نه دی نو دلته بتا دا یو میسج شو کوي ک بیا وته زم چې د 100 نه 102 ز پریس کوم نو چې بیا ما دا چې پلیز ګیس ا نمبر بټوین دا 1 او دا 100 د دې ترمنځ وګه دینه بهر مکوا نو چې د کوم ته شو کېږي صحیح شو دا مې دی لپاره دا کنډیشن ولګولو کلیر دی اوس پدې کې زویما الایف سټیټمنټ ما لګولو دلته صحیح شو الایف ولګو پدې الایف کو ته زم چې ما سره کم دا ګیس نمبر دی کنه ک چېرې دا ما سره سیوی لیست دینا دا ما سره لیست دین وی د چانه د نمبر ټو ګیس نه زمون چې کم دغه غسته چې کم زمون کمپیوټر بچوس کوي نو ته بیا مونږ ته پرینټ کا سره تا پرینټ کا زه دیم چې ته مونږ ته پرینټ کا چې ټو لو صحیح شو ما جست لګو ټو لو او دلته مې لګولو ټرای اگین جست مې لګولو سر ټرای اگین چې ته دوباره ټرای کا صحیح شو دلته برا شو داسې بولګو بیا زر عالم دلته مې لګولو الایف سمپل سم لګولو الایف مې لګولو زه دیم چې ما سره کوم دا ګیس نمبر دی کدا ما سره ګریټر دین سیویر نمبر ټو ګیس ورا سره نو ته بیا مونږ ته شو چې سا پرینټ او دلته ورته لګو چې سر ټو هاي سمپل مې سو لګولو ټو هاي مو لګولو او دلته برا شو دي ځکه وته جست او لګو موږ سا ټرای اگین واپس مو لګولو سا ټرای اگین مو لګولو داسې بیا دلته رالم انټر بٹن موږ پریس کو صحیح شو کله کني وی نو را شو ایلس پارت ولګو دي ځکه زه جست رالم انټر بٹن بدینه پس پریس کو او دلته بولګو ایلزا سبو لګو ایلزا او په ایلس کې ورته مو لګولو پرینټ او زه اف سټرینګز لګوم نو اف سټرینګز مو لګو او په دې کې ورته زه شو کوم چې سا کانګریټس جست رالم لګولو CONG جست مو لګولو کنګریچولیشن صحیح شو او دلته مو لګو چې سا یو گیس دی نمبر ان او زم چې څونه اټمپټ شي وي نو ابسټینګز نو دلته وته اټمپټس کال کو اټمپټس په لګو او دلته وته لګو سا اټمپټس چې په دوه اټمپټس کې دا نمبر څه شو پاین شو را سره دلته وته دا سمپل کال کو دي ځکه صحیح شو بیا بدل تر شومګه چې کله دا نمبر زمو معلوم شي کنه نمبر معلوم شي نو ته بیا دا پروګرام څه کا بدل دا بریک کا ځکه چې وای لوپ لګیدلې بریک کیږي او کزم چې نه دا څه چل کوو چې ما سره کوم نمبر ګیس شي هغه د ماته شو شي نو دا کله بار بدا چلو کو دي ځکه بوله کو پرینټ او دلته مولا ګولو ګیسینګ نمبر از دلته مولا ګولو ګیسینګ نمبر از ایکوال او دلته ورته سو لګو کامه بولګو او په دې ځکه د ځکه کال کوم څه ګیسینګ نمبر زمو چې کوم دا ګیس ټو نمبر دی دا بولګو دا سي جست رالم نمبر ټو ګیس سوري نمبر ټو ګیس چې ما سره کوم راغلي دی ورته کال کو او دې ځنه پس په مونږ سو ګو دا چل وو چې کله دا پروګرام مونږ رن کوو موږ به ایرر راکې صبر راګی رااله ایرر ورکې ایرر رااله ذکر راکې کومه د لو د هاي نمبر نه ویلیو ډیر انټر کو کنه نو بیا موږ سره کې ایرر راکې نو دا چل وو چې دل دبا یو دغه لګو مونږه یو کیورډ ولګو ټرای صحیح شو ایکسپشن هینډلینګ لپاره او دلته برا شو د دې سلیکشن موالو دا بر دې بوډي کې راولو دا سي ټیپ بٹن په پریس کو نو دا بر دې بوډي کې موږ سره شي رابشي را سره صحیح شو او دلته دا زموږ څه شو جست بریک شو انټر بٹن په پریس کو اوس ورته زم کنه چې ایکسپټ جست عالم دلته مسوله ګولو زه ایکسپټ کوم ګور ټرای دا وګور ټرای زموږ دی بلوک کړي نو لګ دی خبره شو دلته مولا ګولو ایکسپټ او زما چې کوم ایرر راغی زه ایکسپټ کوم هغه ما سره په ویلیو ایرر کې موږ څه کو شو به کو نو ویلیو ایرر بولګو او دلته بولګو پرینټ او پرینټ سره سره دلته بزول کوم چې سا invalid سمبل ګولو invalid input please enter a valid number please enter a valid
نمبر داسې بولګو چې لکه څه کا ویلډ نمبر انټر کا صحیح شو. اوس دې زبر زموږ دا پروګرام شو کمپلیټ شو را سره. اوس یې ما چې دې ز کال کوم نو یو ګور موږ به مین دل ترا شو زما چې کم دغه راغلي دي دا مې د راغلي جست دل ته بولګو اف او زه دیم چې ما سره کم زما کم مین نیم والا فنکشن دا بولګو او دا ډبل ایکوال ټو او مین فنکشن به کال کوم نو دلته به داسې ولګو او په دې کې ورته موږ کال کوسا مین چې زمون کم دی مین فنکشن به کال کو او دلته به دا ولګو صحیح شو. بیا به انټر بټن موږ پریس کو دا به زموږ سمپل سیک راشي مین کې برش کو دلته به دی دا سپریټر ولګو او زما چې کم فنکشن نیم دی نمبر گیسینګ گیم دا ولګو صحیح شو. اوس دا زموږ دا فنکشن کال کړل شو او دلته موږ جست دا شو مطلب دا چې دا زموږ مین فنکشن دی دا یو فنکشن موږ کال کو دا زموږ سمپل یو پروګرام. اوس که زرا کلیک کم دا پروګرام موږ دلته نه رن کو صحیح شو او دلته ګورمادي چې ویلکم ټو دی نمبر گیسینګ گیم گیس دی نمبر بټوین 1 and 100 زرا له ما ورکو 56 انټر بٹن پریس کړو مادي چې 2 لو try again الکه ډیر کم دی وي تاسو کا غټ نمبر ورواچو کزه 70 والم ما ته بیا وي چې 2 لو try again مطلب چې دین موږ سره انکریز دی کزه 80 والم نو ما دي چې 2 لو کزه واهلم 90 نو ما دي چې 2 هاي مطلب دا رې چې دی وخت زمونږه دا نمبر چې کم دی د 90 او د 80 ترمنځ لري کزه دل تراشه مو ورکم 75 لا سوري دل زم چې 2 هاي دي نو زم چې زور کما 85 انټر بٹن پریس کو نو ما دي چې 2 لو صحیح شو زرا له ما ورکو 87 انټر بٹن پریس کو ما دا وی چې لګستا نمبر څه شو گیس شو ما دي چې کنګریچولیشن یو گیس دی نمبر ان 6 اټمپټس په 6 اټمپټس کې تا دا نمبر څه کو گیس کړلو او چې کم نمبر گیس شوی کمپیوټر سایډ نه هغه هم درته شو کړلو صحیح شو کنه. نو دې ته موږ سمبل څه وایو نمبر گیسینګ گیم ورته د پشان په دې موږ لسه کې د 1 او د 100 ترمنځ دا نمبر څه کې پاینټ کوي ورایټ وکړه کو پروګرام برن کو دلته نه موږ نمبر ورکو لایک 6 ورکو لا زولا 7 ورکو نو ک 5 6 7 زر کوم چې پلیز گیس ا نمبر بټوین 1 and 100 دا هغه سټیټمنټ دی چې دې څنګه موږ سره ایرر دی چې تم دا 1 او د 100 ترمنځ څه کې دا 8 کې 89 ور کمه نو ما دوی چې 2 هاي دغه طریقې سره زموږ دا پروګرام بس کیږي چلی ورا سره او چې سونه اټمپټس سم اغستوي هغه اټمپټس موږ سره دې څه کوي کور کوي ورا سره ټیک تا نو دا سمپل کانسپټ موږ سره د سره د نمبر گیسینګ گیم دی. ان شاء الله په نیکسٹ کلاس کې بیا موږ د قشانتو نیکسٹ پروجیکټ کو والسلام.